احمد شبریم په ازادي سټوډیو کې ستاسو کوربه شی چاري. ایران، ترکیه او چین د امریکا د یو نوي اقدام په وړاندې سخت غبرګون ښکاره کړی. واشنگتن د دوشنبې په ورځ وویل له ایرانه د تیلو د وارداتو په برخه کې چې کوم معافیت موجود و تر دې وروسته د تمدید وړ نه دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو ویلی دی چې نورو هیوادو ته به د ایران د تیلو صادرات صفر ته ورسوي. متحده ایالاتونو ویلي چې تر دې وروسته به پرې نږدي چې نور هیوادونه له ایرانه تیل واخلي. د مې تر دوهمې واشنګټن یو شمېر هیوادو ته اجازه ورکړې وه چې له ایرانه تیل واخلي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو د خپل هیواد نوې ستراتیژي د دوشمې په ورځ اعلان کړه. تر کله به د ایران د تیلو صادرات صفر وي؟ دا د ایران د اسلامي جمهوریت له جوړپوري او مشرانو سره تړاو لري. موږ خپلې غوښتنې په ښکاره آیت الله او د هغه مرستیالانو ته روښانه کړي چې د اټومي وسلو د ترلاسه کولو له هڅو ډډه وکړي، د بالستیک توغندیو له ازموینې لاس واخلي، له تروریستي اعمالو او د تروریزم له ملاتړه ډډه وکړي او په خپل سر د امریکایانو له توقیفه لاس واخلي. ایران سمدستی خبرګون ښکاره کړ او خبرداري ورکړ چې د هرمز تنګی به بند کړي. د ناټو غړي ترکیه هم د امریکا د اقدام رد کړی. چین بیا د امریکا پریکړه یو اړخیز بللی. کتونکو خبرداري ورکوي چې د ایران د تیلو د صادراتو مخنیوي ښایي د واشنگتن او تهران د مخامخ ټکر سبب شي او د امریکا او چین تجارتي خبرې اغیزمنې کړي. په سریلانکا کې امنیتي تدابیر سخت شوي او د نورو احتمالي بریدونو خبرداري ورکړل شوی. په سریلانکا کې د اکشن بی د ورځې د چاودنو د قربانیانو شمیر تر 300 تیر شو. د سریلانکا په پلازمینه کولمبو کې نن د اکشن بی د ورځې د قربانیانو لومړۍ ډله یو ځای خاورو ته وسپارل شوه. د پولیسو په وینا یو شمیر ټپیانو تیر شپه سا ورکړه چې له دې سره د قربانیانو شمیر 310 تنو ته رسیدلی. په دوی کې 15 د امریکا، بریتانیا، چین، جرمني او ډنمارک په ګډون د یو شمیر بهرنیو هیوادونو دي. د 914 په ترڅ کې چې څو پر کلیسا وشوي نږدې 1500 تنه ټپیان شوي هم دي. په سریلانکا کې بیړنی حالت د دوشنبې له نیمه پیل شو. د ګرز بندیز دوهمه شپه تیره شوه. پولیسو نن وویل کچیر چا موټر د سړک غاړې ته درولی وي او څوک ورسره نه وي باید له شیشې سره یو یاداشت پرېږدي او د خپل ټلیفون نمبر پکې ولیکي. د پوستي دفترونو بیا اعلان کړی دی چې تړلی پارسل نه مني. د دې بریدونو په تړاو 40 تنه نیول شوي. چارواکي د سریلانکا د مسلمانانو یوې ډلې د توحید ملي جماعت د شک په سترګه ګوري چې دا حملې د بهرنیو ترهګرو په مرسته کړې دي. د شمالي کوریا مشر به د لومړي ځل لپاره د روسیې له ولسمشر ولادیمیر پوتین سره وګوري. د روسیې ورځپاڼې کمرسنټ ویلي چې دوی به د پنجشنبې په ورځ شای سره وویني، خو دا نیټه نه ده تایید شوې. د شمالي کوریا ټلویزیون نن اعلان وکړ چې د دې هیواد مشر د ولسمشر ولادیمیر پوتین په بلنه روسیې ته ځي. تر اوسه د دې لیدنې کتنې نیټه نه ده ټاکل شوې او دا هم معلومه نه ده چې کیم جونګ اون به په الوتکه کې ځي که په ریل کې. د ځینو رسنیو په باور کیم او پوتین به د روسیې په ولادیواستوک ښار کې روانه اونۍ وګوري. دا ښار د روسیې په لرې ختیځ کې د شمالي کوریا پولې ته نږدې پروت دی. د شمالي کوریا لپاره د امریکا د متحدو ایالاتونو ځانګړي استازي سټیفن بیګن تیره اونۍ په موسکو کې له روسي چارواکو سره پر دې خبرې وکړې چې څرنګه شمالي کوریا له اټومي وسلو تشوالی شو. له اټومي وسلو د کوریا د ټاپو وزمې د خالي کېدو تیره سرمشریزه د امریکا د ولسمشر ډونالډ ترامپ او د شمالي کوریا د مشر کیم جونګ اون ترمنځ د فبروري په وروستیو کې د ویتنام په پلازمینه هانوی کې بې نتیجې پای ته ورسېده. د ولسمشر ترامپ ادارې اوس د بلې غونډې وړاندیز کړی، خو پیونګ یانګ د پنجشنبې په ورځ له واشنگټن څخه وغوښتل چې په راتلونکو هیڅ راز خبرو کې باید د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو ګډون ونه کړي. تمه ده چې نن د هند پارلماني انتخاباتو د رای ورکولو بهیر نیمایي بشپړ شي. په نننی پړاو کې په 14 ایالتونو کې رایه چول کیږي. په دې هیواد کې نږدې 900 میلیونه کسان د رای ورکولو له شرایطو سره برابر دي. د هند پارلمان د 112 څوکیو لپاره نن سهار رایا چول پیل شول. د مرکزی پارلمان ټولې څوکۍ 543 دي. صدر اعظم نریندرا مودی هم په خپل پلرنی ټاټوبي ګجرات کې رایا ورکړه. د مودی بھارتیا جنتا ګوند د 2014 کال په انتخاباتو کې په دغو 14 ایالتونو کې چنن په کرایه ورکول کیږي تر نیمایي زیاتې رایې ګټلې وي.
اپوزیسیون کانګرس ګوند د مودی پر بھارتیا جنتا ګوند تور پوری کړی چې بیلتون تلمن وهی او هڅه کوي چې یوازې د هندوانو رای خپل کړي. د هند په 1.5 میلیون نفوس کې 80% کې هندوان دي او 14% مسلمانان. د هند روان پارلماني انتخابات د می په 19 پای ته رسیږي او تمه ده چې د می په 23 وروستۍ پایلې اعلان شي. په پکن کې د ویلار یو کمربند پروژې مستند فلم خپور شو. تمه ده چې د دې پروژې په اړه دوهمه غونډه د چین په نوښت جوړه شي، خو پر دې پروژې نیوکې هم شوي. د دغه فلم نوم ګډ راتلونکی ده. دا مستند درې برخې لري چې د چین د رسنیو ډلې جوړ کړی. په دې فلم کې د یوې لارې یو کمربند د پراختیا او ټولو ته ګټې ښکاره کیږي. دا پروژه به په نږدې شپږ کلونو کې بشپړه شي. تصویرونه د آسیا، اروپا او افریقا تر دېرشو په ډیرو هیوادو کې اخیستل شوي. د یو کمربند یوې لارې پر پروژې له 1 تریلیون تر 8 تریلیون ډالره لګښت راځي. ټاکل شوی چې روانه اونۍ د یو کمربند یوې لارې پروژه دوهمه غونډه د نړیوالو همکارانو ترمنځ په پیکن کې جوړه شي. خو د چین دغه مهمه پروژه له انتقادونو او مخالفتونو سره مخ ده. مثلا د امریکا مرستیال ولسمشر مایک پینس په 2013 میلادي کال کې د آسیا پاسیفیک د اقتصادي همکارۍ په غونډه کې د سیمې مشرانو ته ویلي و چې متحد ایالات د یو کمربند یوې لارې د یو اړخیز واټ وړاندیز نه کوي. پینس له وړو هیوادو غوښتي چې د چین د یوې لارې یو کمربند پر پروژې ونه غولیږي. مننه چې په دې خبري ټولګه کې را سره وي. دا خبرونه د ازادي راډیو .org ویب پاڼې ترڅنګ په فیسبوک کې در سره شریکوو. په مخه مو شه.